ښاغلی شاهین، اټکل دا دی، راپورونه داسې دي چې موږ د میډیا د لارې ګورو، یا ځینې سیاسیون د یا ځینې د اسلامي امارات پلویان وایي چې نن، یعنی نن د اګست 15مه، به د نجونو ته د زده کړې اجازه ورکول سي. حقیقت لري او هیله لري تاسو چې نجونې به خپل زده کړو ته ولاړ سي، یا دوی به پوهنتونونو ته ولاړ سي زده کړې به وکړي؟ ما هم داسې خبرې مې اورېدلې دي په ځینو رسنیو کې، ټولنیزو رسنیو کې، لکن دا خبره که تاسو د غلطه د وزارت معارف نه تایید کړئ، ما په خپله باندې نه ده تایید کړې رسما، لا هغوی نه. البته په سوشل میډیا یا په اجتماعي رسنیو کې مې لیدلي دي.